دینا بهم تاسو خبرو چې د یومې پاکستان په مناسبت سره د پېښور په غزالي انسټیټیوټ آف میډیکل ساينسز کې یو دستورو شو په کوم کې چې طلبه او طالباتو په جدا جدا انداز سره د مشرانو د قربانو ستاینه وکړه او د ملک او قوم لپاره د هر قسمه قربانۍ ورکولو عزم وکړو. د یومي پاکستان په مناسبت سره د پېښور په غزالي انسټیټیوټ آف میډیکل ساينسز په نارینه او زنانه کیمپس کې جدا جدا دستوري ترسره شوې چې پکې ګڼ شمېر کې طالب علمانو او استادانو ګډون وکړو او ویل چې د مشرانو په قربانو پاکستان یو آزاد ملک جوړ شوی ولی اوس د دې حفاظت کول د ځوان کول ذمهواري ده. مونږ ته مناول پکار دی 23 مارچ چې کوم پاکستان آزادی شوې وه 23 مارچ 1944 لاهور منټو پارک کې دا منظور شو دا خبره او په هغې باندې دا پاس شوه چې مونږ هیڅ کلم د دوی غلامان نیو. یو مشن وو هغه مشن دا و چې مونږ ته یو خپل یو لینډ میلاو شو مونږ ته یو ځکه میلاو شوې چې په هغه باندې زمونږ خپل جون تېرولی شو. پاکستان مونږ سره حاصل شو مونږ سره خو اوس چې کوم دی دا اوس پاکستان مونږ ترقي طرف ته مونږ بوتلل پکار دي. سکسس از نیور پرمننت ٹھیک ہے اور فیلئر از نیور فائنل سو آئی ایم ٹرائی یور بیسٹ انٹل یور وکٹری میک ا ہسٹری. پدی موقع طالبات هم د مشرانو د قربانو ستاینه وکړه او ویل چې آزاد ملک یو لوی نعمت دی او د دې نعمت قدر کول د ټولو ځوانانو او پیغلو ذمہواری ده. موږ ځوانانو لپاره د چمو خپل سبق لري زیات توجه ورکو او دې توجه سره موږ د ملک لپاره چې ډیر ښه کار وکړو دا موږ یو داسې فیلډ دی چې موږ چې خدمت خلق کوو. زه ټولو ځوانانو ته ټولو خویندو میندو ته او ټول خپل مشرانو ته دا نصیحت کوم او دا وته ویل غواړم چې خدا را د موږ د ملک د غنیمت قدر وکړي خپل جنگ جګړې وباس زمان دنا په دې پلیټ فارم باندې ځکه نن یو ځای یو چې موږ دغه قربانیان یاد کړو دا نه چې موږ سره خوشاله شو موږ یوازې ملک را کړی نه ولې دغه قربانیان به موږ هیرو سره نه بالکل نه موږ غي تم خراج تحسین پیش کوو. په دې موقع د مشر میلما پروفیسر ډاکټر فخرول اسلام ډایریکټر غزالي انسټیټیوټ آف میډیکل ساينسز محمد ابراهیم او پرنسپل راحت شاه وینا وه چې ملکي 14 کروڑ ځوانان دي کوم چې د پاکستان لپاره یوه اساسه ده ولې دغه ځوانانو ته روزګار ورکولو سره ملک د ترقۍ په لور لوی مقام ته رسیدلی شي. دا ورځ زموږ په تاریخ کې اهمه ده او د دې په مناولو سره او د دې په نمانځلو سره مونږ ته هغه تاریخ را یادیږي او مونږ ته خپلې کمزورۍ او مونږ ته خپلې خوبیانې مخې ته راځي. نو داسې ورځې مناول د قومونو په تاریخ کې ډېرې ضروري وي. هغه زیر ملاو شوي ټول مسلمانانو ته چې هغې ته مونږ ته به یو آزاد او خودمختار ملک ملاوېږي چې په هغې کې به زمونږ د اسلام او د خپلو حقوقو دپاره او د هغې په مطابق باندې ژوند تېرو. د ورځې په مناسبت سره طلبه او طالباتو تقریرونه ملي نغمې او خاکې هم وړاندې کړې او د دې عزم څرګندونه یې وکړه د ملک او قوم لپاره به د هر قسمه قربانۍ نه ډډه ونه کړي. کیمرامین فواد ظریف سره محمد ارشاد مشرق ٹی وی پی. مزید جانتے ہیں نمائندہ 7 نیوز امجد علی خان کی اس سیلفی رپورٹ میں. جی اس وقت میرے ساتھ موجود ہے کچھ خواتین اسٹوڈنٹ, آئیے ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ کیا کہتے ہیں یوم پاکستان کے حوالے سے. جی میرا نام عائشہ ہے اور یہ فضل انسٹیٹیوٹ جس میں ہر پروگرام کے لیے ایسے انعقاد کیا جاتا ہے ہر مہینے ہر ایک جو پروگرام ہوتا ہے ہم اس میں شریک ہوتے ہیں اور میں پاکستان کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ ہم پاک فوج کے ساتھ کڑے ہیں, ہم پورے دیش کے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں. 1940 کو برصغیر کے مسلمان نے یہ عہد کیا تھا کہ وہ اپنا الگ وطن حاصل کریں گے جہاں پر وہ اسلامی اصولوں کے مطابق ایک آزاد زندگی گزار سکے. اس میں ہم نوجوان نے بھی بہت قربانیاں دی, بزرگوں نے بھی بہت دی, لیکن یہاں پر خواتین کا کردار بھی بہت اہم تھا, اس کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. آج کا جو دن ہے 23 مارچ 1940 تو یا اس دن ایک قرارداد منظور ہوئی تھی پاکستان کے بارے میں کیونکہ ہمیں ایک الگ ملک ملا ہے اور اس میں بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں ہمارے رہنماؤں نے, ہماری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں نے. جیسے کہ آپ نے ان کی باتیں سنی, یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہمارے باؤ اجداد کی جو قربانیاں ہیں اور قربانیاں رنگ لے کے آئی ہے اور 1940 میں 23 مارچ کو جو ہمیں قرارداد جو منظور ہوئی تھی اور اس حوالے سے یہ جو ہم یہ انعقاد اس تقریب کا انعقاد کیا گیا, ہم اس تقریب کے حوالے سے پوری دنیا کو میسج دینا چاہتے ہیں کہ ہم خواتین جو ہے چاہے اسٹوڈنٹ ہے چاہے معاشرے میں کسی بھی فیلڈ میں ہم پاکستان قوم کے ساتھ ہیں.